بسم الله الرحمن الرحيم قدر منو نن بابو جان در پیزنما چیرونکو د بابو جان کلام نصر تا چولې شاه اولنی سړی علامه عبدالشکور رشاد صاحب دی چې د میجر راورټی له کتابه زخه دا د دې دیارلس ورلس نظمونه دی هغه په نصر کې راوړی دی د رشاد صاحب پورا کتاب پر لیکلې دی په گلشنیرو کې د بابو جان منتخبات نصر نه دی نو دا پورا کتاب دی چې هغه په نصر کې راوړی دی لدی اندازه کوي بل تیر وطن دا د بابو جان په اړه چې د ډیرو کاتبانو دا خیال دی چې دا د دروازه د ډلې شاعر دی لیکن ما چې کومه څېړنه وړاندې کړې ده دا مې سفارت کړی دی چې دا د دروازه د ډلې شاعر نه دی دا روښانای دی نو د بابو جان دیوان دا دی دا ما چاپ کړی دی اول وار په 2014 کې د دې په اړه باندې یوه تېروتنه یا یو غلط فهمي دا ده چې پښتو اکیډمۍ کوټې په 2014 کې بابو جان مجموعه چاپ کړې وه او په ما یې دا الزام لګولی و چې ده له موږ غلا کړې ده نو ما به څنګه له دوی غلا کوله چې په دې کې ما دولس دیارلس سوه حاشیې لګولي دي او له درې دیوانونو زه مرتب کړي دي خو د الله تعالی بیا خپل نظام دی هغه یې چلوي دوی چې کله کتاب لیکي نو په هغه کې د سریزې ډیټې اچولی دي یعنی کم لیکوال یا محقق سی تاریخ پر اچولی دی نو زما دپاره اسانی دا جوړه سوې ده چې زه به تر دغه تاریخ له مخه داسې ثابتومه چې دا کتاب تر دوی ما له مخه چاپ کړی و هغه ماته قصد و ادارو د شکرې لیټران لږلي و زه دا کتابونه هغو ته ور ولږم او د دوی د شکرې لیټران د دوی تر تاریخ له هم څو میاشتې له مخه راغلي دي نو هغه پر فیسبوک باندې مو هم ورکړي و نو الله تعالی خپل نظام چلی زموږ بیا وروسته ودې ته پام شو چې دا شیان کوم له موږ سره پراته دي غرض دا چې دا کتاب ما چاپ کړی و په 2014 کې پښتو ادب ته مې وړاندې کړی و دا سړی ما ښوولی دی چې دا یو خدا شاعر دی نثر والا ګر سره دی نه په دې باندې دوه دوه نیم سوه صفحې سریزه ما لیکلې ده د ده هر شعر مې په عروضو کې ثابت کړی دی دوه سوه دو اتیا صفحې سریزه ده باندې او هر شعر مې ښوولی دی بیا چې کوم شعرونه په عروضو کې نه راځي هم په پای کې جلا راوړي دي او د دې کتاب په اوډلو کې چې بیا ما کله حاشیه لګولې ده حاشیه ودخته وایي چې له ما سره درې قلمي نسخې وې نو ما د ګردو موازنه سره کړې ده یعنی په پلاني دیوان کې پلانای تورې راغلی دي په ایبل کې بیا چیشتي په ایبل کې چیشتي دوه ویست سوه درویست حاشیه مې لګولې دي دوه ویست سوه درویست حاشیه نو دا سړی ته هغه وخت اندازه ورکوي چې څوک دونی غټه دعوه کوي بیا نو دا وګوري کله چې د پښتو اکیډمۍ کوټې دیوان چاپیږي نو په دغه میاشت کې ما دا ولس پنځلس کسانو ته حواله کړی و نو دوه ویست سوه درویست حاشیه په یوه ورځ نه لګیږي نو ما که د دوی له دیوان غلا کړی وای نو دونی زرم بیا څنګه په هفته کې ورته چاپاوئ غرض دا چې دوی زیاتوب وکړي الزام یې راباندې ولګاو لیکن څېړونکي ستا خلک ستا هغو هر شی ثابت کړی دی او ما پخپله دا شی ما درته ول د یوې ادارې په شکرې په لیټر باندې بس یو ثبوت هم کافي وي نور یې څه کوو لاسوهنې د ده له دیوانه سره سوي دي او زیاتوب دا سوی دی چې د ده دیوان یې دونی مسخ کړی دی چې سړي شعر ګمان نه پوره ځي نو ما د عروضو په تله کې د ده هر شعر ښوولی دی زه د ده یو نظم له تاسو سره شریکوم دا هم هیڅ دا یې عنوان دی یعنی هسه یعنی سب مایا ہے هیڅ هم نسته په دنیا کې دي عارضي کور اوس یې واوری که بادشاہ د کل جهان سے یا په تخت سلیمان سے چې تنها ځنې روان سے دا هم هیڅ که بادشاہ د ګډ جهان سے د سلیمان علیہ السلام ونجې سے لیکن دا په تنها ځنې روانېږي دنیا دغسې دکنه ده نو دا چې دا دوی خاص عهده نسمه که سکندر غوندې د دوو کرنو سلطان سے هم حاکم عامر د کافو کې روان سے چې بندي د گورستان سے دا هم اس گور اسکندر یاد کئ سلیمان یاد کئ کوه کاپ یاد کئ کیروان یاد کئ کمال مطالعه د پغه زمانہ کی وای دا ټول اس معنا نه لري دنیا ارزی دا ک سلیمان غوندی د جن او انس دیوان شه هم حاکم د خزنده او د مرغان سے سلیمان علیہ السلام ته الله تعالی دا قوت ورکړی وو د ټولو انسانانو د ټولو پریانانو د ټولو خزندگانو بچاو ګرد د تر امر لاندې نو دی وای دا هم
دنیا دنه دا دنیا دنیا ارزی دا چې د مرګ ماسل دراشي حیران سي دا هم هیڅ دغه څه کنه دا نو ګست سليمان عليه السلام سي پر جنو انس نباتات او حیوانات دي بچي وي مرګ راځي کنه راځي نو دنیا سي دا ارزی دا دغه نظم سټرکچر ته ګوري ک غنی لکه عثمان سي سوداګر هم د ایران هم د توران سي مسافر چې د بیابان سي دا هم هیڅ عثمان غنی ته اشاره وکړه چې تو نیمور سي لکه غچو سوداګر ایران له خلک تل توران له بتلو دا علاقې وي د سوداګری ماړه خلک بتلو راتلو دی وشي د زړه دغه سي دا سمانا لري دا سي بے ثباتی پرته ده د پشایری کې د دنیا چې دنیا چې هر سونی غټه وده وي نو په دې کې پیغام دا دی چې په دنیا منازیږه کبر مکوا لوی مکوا لوی د الله تعالی صفت له بنده سره نه شایي نو د بنده چې کوم حیثیت ته زموږ د بابو جان په شاعري کې ډیر واضح دی نو ضرورت ته څه جوړیږي چې دا ښه وویل سي خلک یې ووایي ښه یې وشني ډیر شیان پکښې دي چې حکیم په دانایي لکه لقمان سي ګورئ زه یو نظم درته یم چې څومره خبرې کوي د لقمان په نامه باندې په قرآن پاک کې پوره صورت دی نو د لقمان په دانایي او پوهه باندې قرآن غږېدلی دی نو دی وایي که ګسه ته هغه سي چې آگا په ظاهر درد هم په پنهان سي ښکاره درد او پټ درد چې در ښکاره وي ګسه په دغو هم خبر سي دی بیا څه وایي د خپل مرګ علاج در نه کېږي بیدان سي دا هم نسي کولی د خپل مرګ علاج نسي کوی نو دا څه معنا لري دا هم هېڅ دا هم دنیا او دا نه ده دا هم پاتیږي که په کشف و کرامات د ولیان سي ولیان سي دي الله تعالی سي د دوستان ورته ویلي دي په قران کې وای دا په هر پټ راز له ما سره خبر وي لا خوف علیهم ولا هم یحزنون الله تعالی وای دوی بزما دوستان وي نه بدلته ویرج نه بارته ویرج کار برابر دی زموږ دا بچا بیا یای بیا زموږ دا شاعر وای وای کګه سره ته دوی خبر سي چې په ظاهر هم خبر یې په باطن هم خبر یې خو انسان آخر به فنا کېږي یعنی په دریاب باندې ته وچو پښو روان سي په دریاب باندې په وچو پښو روان سي یعنی دریاب په سونی وبو یو ته دوی غټ ولی یې چې پښې کې لګې لنده جنا لکه موسی علی السلام چې پوری وتلی وو نو هغه خبره ته اشاره کوي چې ګزه دوی لوی ولی ولاسه که گرفتار د نفس په پیل او په تاوان سي دا هم هیڅ دا هم معنا نه لري یعنی دا سی بل هم نه فکر یې دی دا شعرونه ډیر لوړ دي دا د ډیر لوړ فکر خاوند دی او ما دا داوه په دې دیوان کې کړې ده چې دا یو سړی نه دی دلته دونی لوړ سړی دی بل ځای بیا ډیر لویدلي شعرونه هم پاکستان نو دی دا مطلب دی چې له موږ سره ګسره په لاس راغلي بابو جان دوی دی نو کېدای شي زموږ کاتبانو د دواړو دیوانونو سره اخیستي یوې ځینې جوړ کړي نو دا زما دعوه ده چې دا پوره دیوان چې ما چاپ کړی دی دا د یوه بابو جان نه دی دا دوه دي دا د یوه شخصیت نشي کېدای لکه د صدیق په اړه ما وخت ویلو چې صدیق یو نه دی اوس یو چا راته ویلي دي چې هغه کم صدیق سی و هغه واقعي په دیوان کې د بل صدیق شعرونه درلودل اوس بل صدیق پیدا شوی دی دغه رنګه مشکلندر بل پیدا شوی دی کته هر سو صاحب رائے اهل برهان سے چې په عقل او په تمیز خوش د باچهان سے چې په سوال د کرامان کاتبین وران سے دا همیز یار زه خپل داس چورت پر ومه چونکه کار ما پر کړیو ز ډیر کار ډیر وخت می کار پر کړیو نو دا دیوان ما ته یو کنداری ملا راوړی په دخه کټوی کیم کیو غالبا ملا فاضل اخون نمیدی ز پر ریډیو پاکستان کی افسر وم نو الته درا وړی د هغه زمانہ کې د دې هله دا ول ماته په ریډیو کې تقریرونه راکوه ز ژغیږم نو دوی چونکه افغان مهاجرو نو ما په دده د پاره دده د شای معنی شو کولې دې براتلې نو دا دیوان مال درا وړی نو ما ته ډیر کمال کړیو دا ملا فاضل خون اوس نه خبر چې تز بندای کمړي ډیر وخت یې رسوي دي نو په دا باندې ما ډیر سوچ وای ما ګورې زموږ پښتو شاعري یا زړه دا په لاس نه راځي که په لاس راځي سب لا خلق پکشي دي څنګه شایسته خلق پکشي دي او دا دیوان دومره شایسته لیکل شوی دا ګورې یو صفای ما تصویر ور کړی دي دومره غټ دیوان دومره شایسته خط نو کدی عمر شد خزر درس زمان سي په هزار کلونو نظرې ځوان سي چې د مرګ درې شي ناڅاره تر پرمان سي دا اي وای چې دوني عمر دي چې لکه خزر علی السلام چې ګسر ګزړه جي هم نه ټول عمر ځوانې بیا به هم دنیا معنا نه لري بیا ګوري
تاسو ته د دنیا بے ثباتی یا د دنیا فانی حیثیت درشي. زه تاسو ته همیشه یوه خبره کوم چې په ځان کې لویی مه پیدا کوئ. کار د لوی سړي کوئ، خبره د لوی سړي مه کوئ. عمل د لوی سړي کواستئ، هغه کردار د لوی سړي ادا کوئ، په هغه باندې لویی مه کوئ. ځکه چې لویی زموږ صفت نه دی، لویی د الله تعالی صفت دی. نو دا شاعر و تا ته دا پیغام درکوي چې ته ګر سره لقمان علیه السلام سي، چې ته ګر سره خضر علیه السلام سي، چې ته ګر سره سلیمان علیه السلام سي. یو خو بنده نو په تا کې لویی له کومه خوا راځي؟ دا ټول هغه خلک تیر سوي دي، دغه یو هم لویی نه ده کړې. که لویی کړې وای الله تعالی به نه یادول. چا چې لویی کړې ده هغه هم راښویلي دي. فرعون لویی وکړه، وای سزا مې ورکړه. غټ غټ خلک چې دي هغو ته سزا یې ورکړې دي. کارون لویی کوله، زکات یې نه ایستئ، سزا یې ورکړې ده. نو دارنګه چې موږ ته د عبرت د پاره چې شان راښوول سوي دي هغو لویی کړې ده، او چې د سبق د پاره راښوول سوي دي هغو خاکساري همبل پاته سوي دي. ټول عمر انبیا ولیان غټ خلک، یعنی ډیر خلکو په دې کې اختلاف دی چې لقمان نبی و که نه و، خضر علیه السلام نبی و که نه و، لیکن په قرآن کې ذکر سوي دي. په هوا کې که په سیر د مرغان سي، یا ته تیر تر دا اووه واړه اسمان سي، تر اوو اسمانو هم تیر سي، له مرغانو سره په هوا هم ګرځې، په سورات باندې که تیر نه شي لغزان سي. په دا نرۍ لاره چې ته رژې هلته چې وکه پیدې ولوژې دام هېڅ چې ته دونې په هوا وختې دلته پر سورات نه سي تریدی، نو څه فایده؟ مطلب څه چې ستا عمل ښایسته نه وي، نو ته چې کس په هوا روان وي موږ د څه کوو؟ ته به تاواني یې. ګورئ، تاسو ته اوس د ژوند یو اړخ ښکاره شو، یعنی انسانانو ته غټې غټ دا نه دا زموږ اودې پلانای شل ګریډه دی، پلانای دوه ویشت ګریډ، څه معنا لري؟ بیا دغه سړی ریټایر سي، بیا د سلام سړی نه وي، خلک یې بیا لحاظ نه کوي. دوی وي په هغه لویی کې روان، لیکن هلته ریټایر شوی وي ټولنه. دا اودې داسې عارضي کارونه دي، نو په عارضي کارونو کې سړی تر خپل معیار نه وځي. لوی بچی شوي ستا د هر چا جایزه کار باسي، لوی هغه دی بس. بیا که ریټایر شوی هم هغه شی، که ان سرویس وي هم هغه شی، که ریټایر شوی هم خلک به دې هغه عزت کوي چې تا د هېڅ چا انکار نه دی کړی. او که تا له لویی کوله زیاتوب دې کاوه، ظلم دې کاوه، بیا له تا سره ښه نه شي کېدلی. نو دنیا داسې ده، الله تعالی وایي که دې لویی کوله نو زما صفت دې په ځان کې پیدا کوي، نو زه دا نه منم، بیا دې راته څه ومه، داسې به دې راته څه کوم. او چې ته خاکساره یې ما لوی منې، بیا یې ماته رایله که چې ته غواړې هغه شی درکوم. چې ته کوم شی غواړې خالي ته طلب کوه، ته خواست کوه، زه یې درکوم. که په دا ویل آګا د بابو جان سي، چې په آخر چې له فانی سره روان سي، بیا د نورو فاتحې او ته نگران سي. دا هم هیڅ، دا هم معنا نه لري. دا دنیا داسې ده، داسې عرضي ده. بابو جان ډیر د کمال شاعر دی، ډیر خوندور شاعر.